لا ولسمشر ته نه ده ورکړل شوې چې ګواکې دی دې لاړ شي پاکستان ته او د پاکستان سره د خپلې اړیکې سمې کړي. پس آقای رئیس جمهور چنین موارد را بر بنیاد چی گفته با وزیر خارجه زه پاکستان؟ همدا وایم چې دی چې پاکستان ته ځي د پاکستان سره د اړیکې د ښه کولو بله لار د ځان ته پیدا کړي. لوی جرګې دغه مسئله ولسمشر ته نه ده اما در یک ماده از قطعنامه آقای اصولی یادم است که شما خواسته بودین که افغانستان باید رابطه نیک با همسایه‌های افغانستان داشته د چیش په اساس زه همده ته راځم. کله چې موږ د پاکستان سره خپل اړیکې ښې کوو د چیش په اساس باید د چیش پر بنسټ باید ښې کوو. راځو دې خبرې ته چې د افغانستان جګړه د پاکستان رهبري کیږي، په دې ټول پوهیږي، نړیوال هم پوهیږي، امریکا هم په دې باندې پوهیږي او افغانان هم په دې باندې پوهیږي. یعنی شما هم با صحبت رئیس جمهور موافق هستین که کلید جنگ افغانستان در اسلام آباد است؟ راځم دې خبرې ته. کله چې جګړه د اسلام آباد رهبري کیږي، کابل ته راوړل کیږي، د پاکستان او د افغانستان یا داسې ووایو چې د افغانستان اړیکې باید د پاکستان سره د امن پر اساس باندې تعین وي. 4 کاله کېدل چې ولسمشر غني د پاکستان سره اړیکې نه ساتلې په هغه ډول چې په کار و. چون دی پوهېده چې دلته په افغانستان کې جګړه دوی رهبري کوي، په دې اساس باندې خپل روابط یو څه ساړه ساتلي وو. په دې آخرو کې امریکایان راځي او کابل حکومت ارګ ته وایي چې نه تاسو یو څه اړیکې ښې کوئ، چې د هغې په اساس باندې د ملي امنیت سلاکار لاړه پاکستان ته او د دوی سره یې ولیدل. د هغې نه وروسته دغه د ولسمشر زیال ته بنان دا د لوی جرګې مسله نه وه. زیاد از جریانهای سیاسی هم رفتن یک نشست در اسلام آباد داشت. هغه خو غیر رسمي موضوع د دولتي نه وه، هغه غیر رسمي د ګوندونو او د احزاب مسله وه. احزاب په خپله لاړل او د پاکستان د اسلام آباد د تریبیون په افغانستان نارې وهلې چې ډیورنډ ومنئ او ډیورنډ منل شوی دی. یعنی هغه ځان ته خلک وبیخي، هغه خلک و چې د افغانستان حکومت او د افغانستان خلک او د افغانستان ولس استفراق کړي دي، اکثریت یې خلک هم پکې وو یو دوی. مګر دغه ځایه چا چې دا نارې وهلې چې ډیورنډ ومنئ او ډیورنډ منل شوی دی، هماغه څه چې هلته باجوا وایي دا دوی په خپله خوله باندې هماغه مسله ویله. یعنې په دې نه غږیږو، هغه نور خلک وو. راځو دې ته چې کله د افغانستان ولسمشر پاکستان ته ځي د چیش پر بنسټ ځي. پاکستان خو د جګړې څخه لاس نه دی اخیستی، پاکستان خو د تروریزم څخه لاس نه دی اخیستی. پاکستان خو دا وعده نه ده کړې چې کابل ته به نور تروریستان زه نه لیږم. پاکستان دا وعده نه ده کړې چې نور به ځانمرګي او موټر بمونه او باروت او وسلې کابل ته نه درلیږم. دوی د 40 کاله کېږي همدغه نارې وهي. تاسو پوهېږئ چې 20 واره 21 واره پخوانی ولسمشر کرزی پاکستان ته په ننواتې ورغی او د هر وارې ننواتې ورته وکړه چې پاکستانه مه کوه، ما وژنه. پاکستان دا ورسره ونه منله. په همغه د ده د راتګ او یوه ورځ وروسته به دلته چاودنه وشوه. اوس که هم همدغه مسئله ده. مواردی که حکومت افغانستان وادار کرده که پس از 4 سال رابطه خود بهبود بده با پاکستان و اکنون دوباره رئیس جمهور رفته با پاکستان که رابطه را از سر بگیره و یا هم بازسازی کنه پس از یک برنامه کوتاه. تشکر. در مورد این که چی موارد افغانستان را وادار ساخته تا دوباره رابطه خود بازسازی بکنه و رابطه خود با پاکستان از سر بگیره پس از یک برنامه میشنه. به ادامه بازنگاه باز هم خوش آمدین. آقای اصولی چی موارد است فکر میکنید؟ ګورئ په لویه کې موږ باید دا ووایو چې د افغانستان او د پاکستان اړیکې باید د سولې پر بنسټ وي. د افغانستان ولسمشر پاکستان ته باید نه وای تللی. په پاکستان یو نه په یو ډول همغه فشار چې راوستی و تر یو حده، همغه فشار ته یې دوام ورکړی وای، خپلې اړیکې ورسره ښې کړې نه وای، بیا په ننواتې نه وای ورغلی. چون زموږ جګړه دغه ځای رهبري کیږي او افغانستان ته راځي دلته. یعنی فکر میکنین هیچ نوع تغییر در راهبرد و دیدگاه پاکستان نسبت به امنیت افغانستان به میان نیامده؟ مثبت نه، منفی راغلی. افغانستان ته څومره وسله چې صادروله او څومره د افغانستان د نظام پر ضد باندې اشخاص و افراد و ډلې افغانستان ته صادرولې د هغې 2 چنده کړي 3 چنده کړي. بنان زه وایم چې د افغانستان حکومت باید د ولس سره مشوره وکړي او مشوره دا ده چې ولسمشره پاکستان ته مه ځه، د پاکستان سره اړیکې مه ښې کوه. د هغې په ځای چې ته ننواتې ورځې یو څه دومره وکړه چې د دوی دپاره دغه بلوڅان چې کوم دي
اقلا که موږ یې روزلی نه شو، دوی ته خو د ځای ورکړي په کابل کې، دوی ته د افغانستان په خاوره کې ځای ورکړي. د هغه فشار چې په موږ راولي، په لسهاوې ترهګریزې ډلې په پاکستان کې راته ساتي، دوی ته چیزوي، دوی روزي او اوبه ورکوي. موږ هم همدا کولی شو. د ننواتې د عدم تشدد په دې ډول چې زموږ دولتونه پر مخ وړي، زموږ حکومتونه پر مخ وړي، د دې څخه چې نه جوړېږي. هیڅ وخت پاکستان موږ ته په سوال سوله نه راکوي. دغه سوله چې د پاکستان په لاس کې ده او دا جګړه چې د افغانستان د پاکستان په لاس کې ده، په هیڅ ډول یې موږ په زاریو ترې نشو اخیستی. لږ باید نارینتوب پیدا کړو، لږ باید افغاني غیرت پیدا کړو، نور باید ننواتې ونه کړو. شل وارې پخواني ولسمشر ننواتې کړې، 50 وارې 100 وارې نور چې ولسمشر غنی د ننواتې وکړي، بیا هم باجوا او عمران خان افغانستان تا صلح نه ورکوي. خب در صورتی که رئیس جمهور آنچه که شما گفتین که باید به پاکستان سفر نمیکرد، بالاخره راه حلش چی بود؟ هرگاه قرار می بود که قطع رابطه راه حل می بود که در 4 سال باید نتیجه میداد. ګورئ، په 4 کلونو کې دومره وشول چې په امریکا په دې وتوانېده یا امریکا په دې وعده راکړه تر څو په پاکستان تر یو حده فشار راوړي چې ترهګر هغه ځای راځي افغانستان ته. د افغانستان په کورونو کې نه دي. د بمبارۍ چې نن و سبا په افغانستان کې روانې دي، د بمبارۍ د بند که بمبارۍ چیرته وکړه؟ په اسلام آباد کې وکړه، مراکز یې هلته دي. بنان په امریکا د فشار راوستی وای نور هم، او د امریکا سره د په دې موضوع باندې قطع رابطه حتی وکړي چې و امریکا پاکستان دې در وتړه، جګړه په پاکستان کې ده، جګړه د هغه ځای رهبري کیږي. په افغانستان کې څه نشته دی چې زموږ په کلیو او بانډو باندې ته بمبارۍ کوي. بنان د امریکا سره زموږ خبره باید وشي، نه د پاکستان سره، چون پاکستان ته پیسې او فند څوک ورکوي د ترهګرو د روزلو دپاره؟ همدغه امریکا ده. تشکر. د امریکا په یو نه یو ډول دوی ته پیسې ورکوي. که 300 میلیونه یې پې بند کړي، هلته سعودي ته وویل چې ورته 20 میلیارده ورکړه، سعودي ورته 20 میلیارده ورکړي. بنان اصلي د ترهګرو هغه اصلي مرجع چیرې ده؟ هغه په واشنگتن کې ده او بیا راځي هغه قراردادي شرکت ته چې پاکستان نومیږي. تشکر. آقای همدرد، با در نظر داشت شرایط فعلی در افغانستان فکر میکنین که شرایط مساعد بود تا اون حسن نیت را که رئیس جمهور افغانستان به خاطر بهبود روابط کابل با اسلام آباد داره بار دیگر به تجربه میگرفت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه. سفرهای دیپلماتیک بین کشورها و بین دولتها یک چیز معمول است، حتی بین کشورهای متخاصم که در حالت جنگ هم باشه یک چیز معمولی است، کدام گپ بد نیست. لیکن اما این سفرها بارها شما هم شاهد هستین که از سوی مقامات پاکستانی مطرح شده بود اما از طرف حکومت افغانستان پذیرفته نشده بود. بله، این سفر سومی رئیس جمهور اشرف غنی است و از این قبل تقریبا 21 دفعه رئیس جمهور قبلی افغانستان حامد کرزی به پاکستان رفته بودند. ببینید وقتی که ما در مورد روابط افغانستان و پاکستان صحبت میکنیم، ما باید برگردیم به تاریخ تقریبا 1.5 ساله و تقریبا 40 سال گذشته و به خصوص در 18 سال گذشته که روابط افغانستان و پاکستان در کدام بود بوده، پاکستان از افغانستان چی میخواسته، افغانستان از پاکستان چی میخواسته، کشورهای منطقه و جهان در این منطقه چی خواسته و پاکستان در قبال افغانستان کدام کارها را انجام داده و کدام استراتژی را که 40 سال قبل در وقت جنرال ضیاءالحق ساخته شده تا به امروز به اونمو پالیسی و استراتژی عمل میشه تغییر آمده یا نامده. یک سفر دیپلماتیک است، یک سفر است که شما خودتان یادآور شدین که 3 موارد است که ترانزیت است، تجارت است، 3 موضوعی است. یک موضوع صلح و ثباتی مسئله است. در مجموع در 4 موضوع بحث صورت میگیره. پاکستان در استراتژی و در عمق استراتژی خود که گفتم که حکومت‌های قبل ملکی و هم نظامی در پاکستان او را تعقیب کرده، در قبال افغانستان هیچ تغییری نآمده و در اواخر ما متوجه شدیم و می‌بینیم و شاهد این مسائل هستیم وقتی که ایالات متحده آمریکا با طالبان گفتگو میکنن و 1 سال قبل از گفتگوی طالبان امریکا با طالبان
توییت هایی را که ترامپ در مقابل پاکستان کرد و استراتژی را که اعلان کرد برای جنوب آسیا یک چیز دیگری بود. 180 درجه در سیاست های ایالات متحده آمریکا در این منطقه تغییر آمد، به خاطر که ما بدبختانه نتونستیم در 18 سال گذشته یک بدیل خوب برای جهانیان به خصوص برای ایالات متحده آمریکا باشیم. پس به اون صورت است که همواره از استراتژی جنوب آسیا ایالات متحده آمریکا به عنوان یک دستاورد یاد میشه، اما ظاهرا هیچ نوع جنبه عملی که در برابر پاکستان داشته باشه نداشت. خب نداشت. یعنی ما به این عقیده بودیم و به این باور بودیم و خیلی خوش هم بودیم که ایالات متحده آمریکا بالاخره همون چیزی که ما در 40 سال گذشته می‌خواستیم، ایالات متحده آمریکا همون چیزای ما را، همون مسائل ما را پذیرفته و بالای پاکستان فشار آورده. لیکن ما می‌بینیم که در اواخر مسائل یک چیز دیگری به خود گرفته و پاکستان یک بار دیگر مطرح شده در مسائل افغانستان و در مسائل منطقه و بعضی مسائل دیگر. پس در اینجا ما گفته میتونیم که در استراتژی پاکستان کدام تغییری نامده و سفر رئیس جمهور افغانستان به پاکستان در مسائل ترانزیت است، تجارت است، روابط خوب است، صلح است، بعضی مسائل دیگه است. من فکر میکنم که یک سفر دیپلماتیک است. دو بار دیگر هم اینا رفته بودن و پس آمدن و هیچ تو یک چراغ سبز برای مردم افغانستان و دولت افغانستان پاکستان در اواخر نشان نداده که ما خوش شویم از این مسئله. اما اخیراً گفتگویی را که با سفیر ملکی ناتو داشتم خیلی امیدوار بود. اشارهش به این بود که یک تعداد از نگرش‌های مثبت نسبت به اوضاع افغانستان در داخل پاکستان ایجاد شده و خوشبینی کرده سفر رئیس جمهور که احتمالاً بتونه با مقامات پاکستانی به توافقات دست پیدا کنن مبنی بر زمینه سازی به خاطر گفتگوهای صلح. یعنی فکر میکنین چنین اقدامات را پاکستان در این شرایط اساس خواد کرد؟ چون پامپیو خیلی امیدوار است تا 2 ماه دیگر اینا با یک توافق دست خواد پیدا کرد. خب کار ایالات متحده آمریکا با طالبان یک چیز جدا و علیحده است. این که سفیر اما همواره ای که آقای خلیلزاد اشاره میکنه مبنی بر تضمین کشورها. فکر نمیکنین یکی از اون کشورها پاکستان باشه که باید تضمین بده که از خاک افغانستان توسط گروه‌های دهشت افغان استفاده نمیکنه؟ خب تنها پاکستان نیست، چین است، بعضی کشورهای دیگه هم هست که اونا گفتن که ما تضمین میکنیم بعضی مسائل طالبان را. وقتی که شما صحبت کردین با سفیر ناتو و اونا گفته یا خود خلیلزاد میگه یا پامپیو میگه که بعضی تغییرات در پاکستان آمده، ما خو نمیبینیم. یعنی ما در 18 سال گذشته در همون استراتژی و در پلان ها و در مسائل مختلف در پاکستان هیچ تغییری را ما نمیبینیم و اگر کدام کسی را میبینه یک شما سوال میکردین که کدام تغییر، کدام کاری نکردن. وقتی که مولا عبدالغنی برادر از بند رها میکنن بعد از 9 سال، این خب پافشاری ایالات متحده آمریکا بودن و ایالات متحده آمریکا که با مسائلی که با پاکستان وارد درگیر هستند و میخواهد که به توافق برسه با طالبان هستند، او یک چیز دیگری است. او تعلق و همچنین آقای پامپیو گفته که پاکستان در روند گفتگوهای صلح گام‌های عملی را برداره. این گام‌های عملی چی میتونه باشه؟ پس از یک میان برنامه. بیننده‌های عزیز به ادامه بازنگاه خوش آمدید. آقای همدرد، گام‌های عملی که همواره اشاره میشه که پاکستان باید در روند گفتگوهای صلح برداره و در قسمت زمینه سازی گفتگوهای صلح و حاضر کردن طالبان به میز گفتگوهای صلح برداره، این اقدامات چی میتونه باشه؟ خب طالبان به میز مذاکره حاضر شدن، با آمریکایی‌ها مستقیما صحبت میکنن. اما هم با حکومت افغانستان حاضر نیست. خب حاضر نیستن، اونا موقف خودشان است و اما بدون حضور حکومت افغانستان الزامیت خود داشت توافقاتی که با آمریکا به هیچ صورت در دور دوم ما فکر میکنم که این لازمی و ضروری است که با دولت و حکومت افغانستان صحبت‌ها صورت بگیره. لیکن ای که در این روزا پاکستان محور گفتگوها و بعضی مسائل دیگه شدن، شما ببینید که پاکستان در یک وقت چند بازی را به پیش میبره و اونا خیلی هوشیار هستند، خیلی دیپلماسی و مسائل نظامی و اقتصادی منطقه و جهان افغانستان را میدانه، به اون صورت به پیش میبره. با حکومت افغانستان روابط خود خوب داره. شما امروز میبینید که استقبال خوبی شد از رئیس جمهور و در 2 روز خیلی استقبال خوبی از
از رئیس جمهور میکنن. یک چند روز قبل سیاسیون ما مثلا در مری رفته بودن، با سیاسیون اینا ارتباط دارن، با طالبان دارن، با امریکایان دارن، با دیگر کشورها دارن. پس به این صورت است که پاکستان یک بازی چند جانبه را شروع کردن. بدبختانه مشکل در ما است که ما نتونستیم که یک پالیسی واضح در روند کشورهای منطقه و کشورهای همسایه که با ما در گذشته و در بعضی مسائل تاریخی و بعضی مسائل دیگه که ما با اونا مشکل داریم، یک پالیسی تدوین شده ما داشته باشیم و حکومت افغانستان و دولت افغانستان اون امور به پیش ببره. شما شاهد هستین که در 40 سال گذشته همین پاکستان بودن و امروز هم در این صدد هستند که حکومت دکتر نجیب و نظام دکتر نجیب به دست مجاهدین از بین بردن و بعد از این حکومت مجاهدین از طریق طالبا از بین بردن و حکومت طالبا را امی غربیا که آمدن یا ایالات متحده که آمدن به دست اونا از بین بردن و امروز در این صدد هستند که یک کسی دیگری پیدا شوه، یک گروه دیگری پیدا شوه که اینا را منسجم بکنه که حکومت فعلی که در افغانستان است، که در کابل است، که یک جای خود گرفته، یک حرف بین المللی خود داره، که آبهای خود کنترل میکنه، که روابط دیپلماتیک خود میخواه، که حق خود میخواه که اینا را مهار بکنن که این نظام از بین ببره. یعنی آقای همدرد، قبلا آقای اصولی هم اشاره کردن که در حکومت گذشته حداقل 21 بار آقای کرزی با پاکستان سفر کرد و نتایج قابل ملاحظه هم نداشت. رئیس جمهور عین کار کرد. در آغاز سال 2014 اگر یاد شما خلاف عرف دیپلماتیک رفت به مرکز نظامی پاکستان به راولپیندی به عنوان حسن نیت تا اینکه بتونه این رابطه را بازسازی بکنه که نتیجه قابل قبولی نداشت. اما سوالی است که در همین سفرها چرا خواستهای پاکستان به گونه جدی مطرح نمیشه و از جانب حکومت افغانستان روی او بحث نمیشه؟ یعنی چیزی نیست که پنهان باشه. سال گذشته جمعی از خبرنگارا سفر داشتن به پاکستان و با رئیس ارتش پاکستان دیدن خواستهای از اونا خیلی واضح و روشن بود. محدود ساختن هندوستان در افغانستان و همچنان داشتن یک حکومت حداقل دست نشانده در داخل افغانستان. روی این موارد چرا بحث نمیشه به گونه جدی؟ چرا نمیشه؟ این بار صحبت شده در این مورد. خودتان میدانین وقتی که سیاسیون ما در اونجا میره، بعضی سیاسیون بعضی مسائل را پنهان میکنن. اکثریت ژورنالیستای ما، سیاسیون ما و حتی حامد کرزی مسئله را افشا کرده بودند که پرویز مشرف چند بار از ما خواسته بودند که شما خط دیورند به رسمیت بشناسین و مسائل دیگر که و هند شما کنترل بکنین. پس در این صورت هستند که امی خواستای مغرضانه اینها برای همه مردم افغانستان روشن است و معلوم است و ما درست است که ما صرف نظر از این کردن نمیتونیم و دائما با پاکستان در جنگ بودن نمیتونیم. یک کشوری است با ما همسایه است، 2500 کیلومتر ما خط دیورند با اینا داریم. بسیار مراودات تجارتی ما با پاکستان است. این مسائل ما با اونا داریم، لیکن در عین حال اینا که استراتژی خود که تغییر نمیده، اونا که به گپ خود استاد هستند، اونا که میخواه که ما دست نشانده باشیم، اونا که میخواه که ما تباه و برباد باشیم و یک حکومت ضعیف اینجا داشته باشیم. پس پالیسی ما در قبال پاکستان باید چی باشه؟ ما باید سفر بکنیم، ما باید به پندی بریم، به لاهور بریم، به کویته بریم، به هر جای بریم که اونا امور خمیه. ما باید بریم، لیکن گپ اصلی ما که منافع ما که ایجاب میکنه او باید همراه ما باشه و هر وقت با مسائل اونا باید ما استاده باشیم و از اونا باید دفاع بکنیم و یک تیم خیلی فعال دیپلماتیک که باید در افغانستان فعال بکنیم که از منافع اولیای کشور ما دفاع بکنه. بدبختانه ما میبینیم که در افغانستان مشکلات زیادی است. امروز ما در سفر میبینیم که وزیر خارجه افغانستان در این نیست. مثلا اگر وزیر خارجه هم می بود در همین 4 سال گذشته کدام موقف خاصی را که وزرای خارجه پاکستان در مورد افغانستان می گرفتن، کدام موقف خاصی وزیر خارجه در همین 4.5 سال گذشته اینا نداشتن. بدبختانه مشکلات در ما هستند. ما یک استراتژی تدوین شده برای کشورهای مغرض که منافع مغرض در افغانستان میخواه برای اونا تدوین نکردیم. با ایالات متحده آمریکا واضح صحبت کردن نمیتونیم و یا نمیتونیم یا نمیکنیم. با ایران، با دیگر کشورها در این صورت هستند که مشکل در ماست و پاکستان یک بار دیگه کوشش فکر میکنه. شما اگر بحث‌های داخلی تلویزیون‌های پاکستان تعقیب بکنین، اونا در این فکر هستن، بعضی از سیاستمدارای
کارکشته اونا این فکر میکنن که ایالات متحده آمریکا همون رقم که شوروی اتحاد از افغانستان بیرون شدن، امریکا میره و باز افغانستان برای ما میمونه و باز ما یک حکومت دست نشانده در کابل به وجود میاریم. تشکر. آقای محمودی، فکر میکنین که این بار واقعا موارد را که هم سخنگوی رئیس جمهور گفت و هم رئیس جمهور گفت حداقل درست است که سفر دیپلماتیک است، اما توافقات ابتدایی صورت بگیره؟ چون در یک نشست مشترک تاجران که در لاهور برگزار شده بود، در اونجا هم رئیس جمهور شرکت کرده، چون یکی از آجنده ها از بحث تجارت و ترانزیت و سرمایه گذاری. با وجود این همه مشکلاتی که اکنون ما داریم در بحث تجارت و سرمایه گذاری، فکر میکنین که ای بازسازی شود و بهبود پیدا کنه؟ ببینین، ما آمدیم زمانی که اداره جدید در امریکا آمد، خوشحال شدیم که ما توانستیم اداره ترامپ متقاعد به این بکنیم که تمام مشکلات افغانستان در پاکستان هست و استراتژی هم که اونا تبیین کردن و دو نشان داده شد که پاکستانی ها مشکل دارن و روابط امریکایی ها با پاکستان هم رو به سردی گرایید. ولی با تاسف حکومت افغانستان بسیار ضعیف عمل کرد. همگی در حکومت وحدت ملی به دنبال عزل و نصب ها و تقسیمی به اصلاح وزارت ها و جنجال های داخلی بودن. سیاسیون ما همه رقم نتانستیم یک اجماع داخلی را به وجود بیاریم و یک حکومت قدرتمند در اینجا شکل بگیره. و این خوشبینی ها با آمدن عمران خان به عنوان نخست وزیر پاکستان هم بود. بله، ولی پاکستانی ها ببینید در یک سیستم حاکمیت داره، حالا که کدام صدر اعظم میه. بله، عمران خان هم که آمد با یک شعار بسیار خوب آمد و به هر صورت با نیت مثبت، ولی ما نتونستیم از این فرصت ها استفاده کنیم. پاکستانی ها با سفر ولیعهد عربستان بن سلمان بزرگترین کمک اقتصادی را از او گرفتن و مشکلات اقتصادیشان که بسیار شدید هم بود تا حدودی حل شد. شما شاهد هستین چند روز قبل امیر قطر در پاکستان رفت، 3 میلیارد دلار به پاکستانی ها کمک وعده کرد که 1 میلیاردش نقد و 2 میلیارد دیگهش هم تجهیزات و به اصلاح و پروژه هایی را که اینا میتن تمویل میکنن. و همین رقم امریکایی هایی که میخواستن برن به طرف حوزه هند و جنوب آسیا ولی نتانستن. ببینید 6 دور مذاکره با طالبان برای امریکایی‌ها نشان داد که پاکستان چقدر توانمند است در مدیریت قضایا، ولی از طرف دیگه حکومت افغانستان هر روز ضعیفتر میشد. ما شاهدی بودیم که آقای غنی تمام پیرامون خود از دست داد. آقای عبدالله به عنوان یک کسی که در حاشیه قرار داشت، وزیر خارجه خو اصلا در قضایای سیاست خارجی هیچ دخیل نبود. کسای دیگه در حرب میرفتن به دنبال برنامه‌های سیاست خارجی. حال این سفر نه به اساس فیصله لوژیرگه بوده، نه به اساس کدام حرفی دیگه بوده. این مشخص امریکایی ها تمام مذاکرات و تمام تفاهمات تا با پاکستانی ها انجام دادن، با طالبان انجام دادن و آقای غنی را گفتن که شما برو با پاکستان سفر کن. خب به هر اساسی که بوده حال سفر صورت گرفته، فکر میکنین که یک اقدام مثبت است یا اینکه شما هم موافق هستین با آنچه که آقای اصولی گفتن که باید این سفر صورت نمی گرفت و باید با مردم افغانستان مشوره میشه؟ ببینین در یک رقابت بین جناحی آقای غنی مجبور شده است که به پاکستان بره. تیم مقابل آقای غنی اپوزیسیون نامزدهای انتخاباتی به خصوص در رأس اونا آقای اتمر در دیپلماسی روابط بیرونی و خارجیش، چون قبلا مشاور امنیتی ملی بوده، بسیار خوب عمل کرده و توافقاتی را با پاکستانی انجام دادن. توافقات با پاکستانی انجام شده. در این صورت حال آقای غنی دو راه داره، یا ای که همچنان به اصطلاح در کابل بمانه و در تحولات در حاشیه قرار بگیره که هم در مذاکرات صلح تا هنوز در حاشیه بوده و هم در از این به بعد در نتیجه مذاکرات، چون آقای اتمرنا حاضر هستن توافق صلح با طالبان امضا کنن و پاکستان هم چون نظریاتش در اینجا گنجانده شده و موافقت های قبلا صورت گرفته، اونا هم حمایت میکنن. و شما هم چند روز قبل شاهد بودین که سفیر چین در ملاقات با مشاور شورای امنیت ملی واضح گفت که ما حاضریم توافق طالبان رو با حکومت افغانستان تضمین کنیم. این قضیه در سطح کشورهای قدرت‌های جهان به خصوص روسیه، چین و امریکا حل شده. امریکایی‌ها با پاکستانی‌ها و چینی‌ها با پاکستانی‌ها در رابطه با پروسه صلح تفاهم کردن. ما تلاش‌ها نه به خاطر انتخابات است، نه به خاطر صلح است. تمام این مسائل است که ما یک فرمتی مانند حکومت امارت اسلامی را به شکل
تعدیل شدهش فعلا داریم که در اوج قدرت و به اصطلاح وزنه طالبان بیشتر خواهد بود. تشکر. پس از یک میان برنامه کوتاه دوباره برمیگردیم. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. آقای محمودی، فکر میکنین که حکومت افغانستان در این سفر چی را به دست خواهد آورد؟ با در نظر داشت موارد را که شما اشاره کردین که هرگاه این سفر از طرف جامعه جهانی در نتیجه فشار ایالات متحده آمریکا بوده باشه که حکومت افغانستان وادار به سفر به پاکستان شده. ببینین یک کاری که در این سفر انجام میشه با اویی است که توافق صلح افغانستان بین الافغانی بین گروه طالبان یا امارت اسلامی یا گروه طالبان هر چی که میگیریم و دولت افغانستان امضا میشه. خب این یک گام مثبت است. یک راه برون رفت از بنبست است که ما داریم. در غیر صورت اگر ما در شرایطی که فعلا قرار داریم و مذاکرات صلح امریکایی ها به نتیجه نرسه و به اصطلاح ما نتوانیم که یک تفاهم بین الافغانی داشته باشیم، ممکن است که وضعیت افغانستان از این قدر بدتر شود. و چیزی که در این شرایط بسیار مهم است و افغان‌ها بازم باید از استفاده کنند، نیت امریکایی‌ها به این است که کاهش سربازانشان و این که افغانستان به یک شکلی باید نیروهای فعال در درون یک کشور چه طالبان و چه جریانات سیاسی به یک تفاهم برسند و کشورهای قدرتمند دیگه هم مثل روسیه و چین اینا هم به این توافق دارن و حتی خب کشورهای منطقه هم به یک شکلی من فکر میکنم باید یک اجماع منطقه هم اگه با وجود بیاید ما مشکل محل میشه. در غیر صورت جنگ و این جنجال ها به شدت ادامه پیدا میکنه و امریکایی هم زیاد او به اصطلاح اهتمامی را که قبلا داشتن نخواهند داشت. تشکر. آقای اصولی، واقعا فکر میکنین که آنچه را که آقای محمودی گفتن که در نتیجه سفر رئیس جمهور به پاکستان زمینه مساعد شود برای امضای توافق صلح میان طالبان و حکومت افغانستان، آنچه را که امیدواری های وزیر خارجه امریکا هم نشان داده که تا 2 ماه آینده احتمالاً توافق صلح صورت بگیره؟ برای امریکایانو شپږ اووه ځلې د طالبانو سره ناسته کړې ده. دوی تر اوسه اصلا د سولې یو څرک ته هم نه دي رسېدلي. تر اوسه هغه ابتدایي خبرې دي چې اووه اته وارې سره کېناستل او دا خبرې پر مخ ویوړي. د سولې مسله د افغانستان او د پاکستان موضوع نه ده. دلته د سولې لکه څنګه چې ویل کېږي د سولې کلي د امریکا او د پاکستان سره چې دوی باید سره حل کړي. اما شما قبلا گفتین که جنگ افغانستان از اسلام آباد رهبری میشه. بله، خبره داسې ده چې هر کله د امریکا لخوا یو قرارداد پاکستان ته ورکول کېږي د جګړې، لکه څنګه چې د جهاد په وخت کې قرارداد پاکستان ته ورکړی و او پاکستان په ښه ډول وتوانېده چې په افغانستان کې هغه جګړه رهبري کړي، تجهیزات ورکړي او هماغه قراردادي شرکت و په اوس کې هم پاکستان یو قراردادي شرکت دی. د سولې مسله باید د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ نه وای، بلکې امریکا پاکستان ته ویلي وای چې نور د تجهیزات بند کړه. پس آنچه که به عنوان راهبرد ایالات متحده آمریکا در جنوب آسیا اخیرا نشر شد، فکر میکنین در حد یک نمایش بوده و پشت صحنه رابطه ایالات متحده آمریکا با پاکستان به شکل همه جانبه وجود داشته؟ ګورئ، راځو یوې ډېرې ساده مسلې ده. هر کله چې امریکا وغواړي چې په افغانستان کې جګړه ختمه کړي، پاکستان ته وایي چې جګړه نور بند کړه، یا هغه اډې دي چې طالبانو ته داعش ته په پاکستان کې ورکړي هغه در بند کړه. آیا پاکستان به وتوانیږي چې هغه اډې بند نه کړي؟ آیا پاکستان به وتوانیږي چې تجهیزات نور طالبانو او نورو ډلو ته ورکړي؟ آیا پاکستان دومره جرأت لري په دې اوس خراب اقتصادي وضعیت کې پاکستان کولی شي چې دغه ډلې تمویل کړي؟ امکان نه لري. یعنی هنوز هم شما شک دارین در اراده ایالات متحده آمریکا که واقعا این اراده ایجاد شده باشه که دیگر جنگ در داخل افغانستان بس است و به این جنگ باید نقطه پایان گذاشته شد؟ 100% کې که چیرې امریکا وغواړي چې جګړه په افغانستان کې ختمه کړي، نو پاکستان ته په صادقانه ډول وایي چې پاکستان نور د قرارداد متانه واخیسته. تر اوسه د قرارداد د پاکستان نه دی اخیستی. امریکا په خپلو خبرو کې صادقه نه ده. امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې تر اوسه سوله راشي. راځم بله یوې خب حداقل این هم یک پرسش است آقای اصولی، در صورتی که چنین اراده در ایالات متحده آمریکا وجود نداشته باشه، بحث گفتگو با طالبان به مفهوم چی است؟ همون شکلی که شما هم اشاره کردین 7مین دورش هم آغاز شده و در حال انجام است. تر اوسه امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي.
د جګړه همدغسې توده ساتي تر څو چې خپلو ستراتیژۍ ته ورسیږي. تر اوسه امریکا نه غواړي چې خپلې پښې د افغانستان څخه وباسي. که چیرې دغسې وي چې دوی د طالبانو سره خبرې کوي او افغانستان هغسې پرېږدي ورته لکه څنګه چې شوروي اتحاد او روسانو افغانستان پاکستان ته پرېښودو، د افغانستان ټول ملي بنسټونه یې د خاورو سره خاورې کړل په پاکستان او د پاکستان په اجیرانو باندې. بیا امکانات شته، یعنې دغه وضعیت ښه لور ته نه دی روان. موږ دې ته هیله مند نه یو چې په افغانستان کې به دوی سوله راولي. هیڅ هیله دلته اصلا نشته دی. دویمه موضوع زموږ د حکومت دی او زموږ د رهبرانو او د ولسمشر دی. 8 کاله کېږي چې زموږ کونړ د 100 نه تر 300-400 توغندیو هره ورځ بې نغه کونړ ویشتل کېږي، په توپو یې ولي خلک ویشتل کېږي، کلي هلته بمبار کړل. د افغانستان حکومت دومره نه کوي چې حتی د مطبوعاتو د لارې پاکستان ته ووایي چې والی مې ولئ. تاسو پوهیږئ د ډیورنډ فرضي او منحوسه کرښه د افغان ملت د ملا په تیر باندې تیره شوې. یو قوم یې سره نیم کړی، یوه کورنۍ سره نیمه کړې ده، 2 ورونه یې سره نیم کړي دي، یو جومات یې په منبر سره نیم کړی دی. دوی راځي په هغې باندې اغزن تار تیروي. زموږ حکومت دومره نه کوي چې ورته ووایي وروره دا کار د غیر قانوني دی. دوی دا کار وکړه، قومونه یې سره وویشل، ورونه یې سره وویشل او زموږ حکومت غږ نه ورته کوي. اما به عنوان یک موضوع قابل بحث فکر میکنین حتما در این مورد صحبت صورت بگیره به خاطر بهبود روابط هر دو کشور و نقطه پایان به این جنجال گذاشته شوه یا خیر؟ زه وایم چې اقلا دومره کولی شو چې خپل غږ اوچت کړو د پاکستان پر وړاندې چې اغزن تار دې مه تېروه. دا به یو سند پاتې وي. په اوس کې پاکستانیان اخته دي د ډیورنډ په منحوسه کرښه باندې اغزن تار تیروي او د افغانستان لخوا هیڅ نه ورته ویل کېږي. دا په دې معنا ده چې موږ منلې ده در سره چې په کوم ځای د ډیورنډ کرښه ده. تاسو پوهیږئ د ډیورنډ کرښه کوم ځای کې چې نشاني شوې ده هغه 20 کیلومتره 50 کیلومتره اخوا ده. دوی راغلي د افغانستان اوسنۍ جغرافیا ته، هلته د سیمې خاردار تیر کړی او تیروي لګیا دي. بنان د زموږ حکومت څه معنا د ځمکنۍ بشپړتیا ساتل د چا کار دی؟ دا د دولت د وظایفو څخه یو دی، د حکومتونو د وظایفو څخه یو دی. دوی نه کوي دا غږ. بنان ولسمشر په دې مورد ولې غږ نه پورته کوي؟ د کاسې لاندې نیم کاسه شته هلته. تشکر. که د کاسې لاندې نیم کاسه نه وای دوی به خپل غږ پورته کړی وای. دغه تګ و راتګ چې نه وای پیلیږي د افغانستان مطلق په زیان دی. د افغانستان د ولس په سر باندې تجارت دی، خلکو ته دوکه ورکول دي، خلکو ته یو ډول په سترګو خاورې شیندل دي. د پاکستان سره موږ هیڅ ډول روابط نه غواړو. د پاکستان سره هغه ډول روابط غواړو لکه څنګه چې پاکستان موږ سره غواړي. ځانمرګی رالیږي، موټر بم رالیږي، د افغانستان خاوره له منځه وړي، د افغانستان خاورې ته اور اچوي، خاورې ته یې اور اچوي. بنان زه څنګه روابط ورسره ښه کړم؟ ډیپلوماټیک سفرونه دې ته نه ویل کېږي، دې ته ننواتې ویل کېږي. دی ماته موټر بمونه رالیږي او زه ورځم ورته وایم چې وروره زه درته راغلی یم ډیپلوماټیک سفر لرم. څه معنا یعنې په ځان ریشخند وهل دي؟ دا حماقت دی مطلق. دا د ځان سره حماقت، د افغان ولس سره حماقت دی. ولسمشر دې دا کار نه کوي، زموږ حکومت دې دا کار نه کوي. د پاکستان څخه د وغواړي چې که چیرې زه تا سره د ورورۍ فضا جوړول غواړم او ته یې زما سره غواړې، بنان زما په افغانستان او جغرافیه کې لاس مه راوهه. زما د افغانستان د نظام په مقابل کې خلک مه روزه، مه یې تجهیزوه. بنان کیسه دا ده چې زموږ روابط په متقابلو اړیکو نه دي ولاړ. دوی توپ رالیږي او موږ ننواتې ورزو. تشکر. بیننده های گرامی، اکنون هم یک میان برنامه